الله سبحانه وتعالى لوط عليه السلام دي قوم تولجو چې هغه د حد نه وريدلو او الله غوت مسرفين ویلي دي ظالمين او تویلي دی دي چې قوم چې دوی په فواحش او په دي ګناونو کې دوبشي او په کې غرق شي او بالکل په دنه پراته وو دا غوی په مجلسونو کې با دا غلط کارونه فحاشي دا بخ کولاو کېده بلکې غټ کار بغو کې دو چې سړی و د سړی نه شهوت پوره کوو او دا دې کارو چې دوی نه مخکې چا دا نو کړی نو غټ فحاشي پکې دا و چې سړی به د سړی نه شهوت پوره کوو سړی به په سړی باندې مینېدو او سړی به په ماشوم باندې مینېدو د هغه سره به محبت کوو بلکې بعض سیرتونو کې داسې راځي چې به یې لارو کوڅو کې به دوی لګوي یو بل سره به دا کارونه کول. لوط علیه السلام خپل قوم ته دا خبره وکړه چې دعوت یې کوو. ولوطا اذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين تاسو ديش گنا کوي چې تاسو نه مخکې چا سره کړی نه ځکه بعض علما بعض سلف دا وي که الله سبحانه وتعالى د لوط علیه السلام د قوم تذکره نه کړې نو زموږ دماغ دا سره منلی نه چې هلک د هلک سره غلط کار کوي دا موږ سره منلی نه خو چې الله سبحانه وتعالى د لوط علیه السلام د قوم تذکره وکړه نو اوس موږ دا ومنو چې الله تذکره کړې دا خو شوي الله دې رحم وکړي په دغه سلفو باندې او په دغه مشرانو باندې او که اوس وی نو په خپلو سترګو به یې لیدلی وي که اوس وی نو په خپلو سترګو به یې لیدلی خو نیکان خلک اوچت خلک وو نو هغه وایي چې دا خبره زموږ دماغ ته نه پرېږي دا ستا د منلو خبره چې هلک به د هلک سره غلط کار کوي جنی به د جنی نه شهوت پوره کوي دا زموږ دماغ کې سره وي راځي نه خو رب العالمین تذکره کړې ده چې لوط علیه السلام قوم به دا چل کوو به چې الله ووي خو به شوي دي که نه موږ به ایمان دي او که اوس دوی وایي نو الله سبحانه وتعالی تذکره هم کړې ده اوس شتیم په ډېرو معاشرو کې الله سبحانه وتعالی په موږ باندې رحم وکړي دا خبره ورته هم لوط علیه السلام وکړه أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون تسوي دي سلوس رجل شهوت بركو لوط عليه السلام أو آغا زنانا آغا خزي تسو بريدي جي كمي الله تسو بار پيدا كري دي رفار دي جي سلي تخبر شهوت پوره کی دا مرض سی دے سڑے دے سڑی نے شہوت پوره کی جنی دے جنی نے پوره کی دی تے یو اصطلاح لکی گی ہم جنس پرستی ہم جنس لکا سڑے دے سڑی سر زنان دے زنان سر ولی عزو باللہ زرد پا اللہ بار قسم خورم چی دا الفاظ گورے زبا دیر مشکل بانے دیر اخبال خلین رو باسم چی یو سڑے دے زناورو نا د زناورونه بدتر شي دا به له څه انسان وي او دی به له ځان ته څه مسلمان وي جاحظ دا خبره ذکر کړې ده د دې زناورو په باره کې د څارو په باره کې وایي زناور هم داسې نه کوي زناورو کې نر د نر سره خپل شهوت چېرته نه پوره کوي او نه په کې کومه چې ماده ده مؤنث د مؤنث سره خپل شهوت دا د سره پوره کوي نه زناور دا که ډېر بد ګڼي سوای د دوو نه د خرونه او د خنزیرانونه خنزیر او خر دا په دې زناورو کې دقه دوه دي چې دوی کله ناکله ماده د مادې نه او نر د نر نه خپل شهوت د پوره کوي نو کوم انسان چې ولیزو له پکې د صفت راشي نو دیم د دې دوو زناورو په شان دی خر خنزیر دا نور نه کوي او نور په دې باندې ځان ډېر دغه ګڼي فطرت ته فطرت الله دې پیدا کړی زمونږ دا داسې قوم د لوط علیه السلام دا قوم چې له دوی هغه فطرت الټه شوی وو زمونږ د پښتو په معاشره کې دا مرض نن سبا ګورې ښه په زور او شور سره روان دی مشر سړی به چې به کوم ځای کې هلکان ویني هغوی ته به تاویږي راتاویږي بلکې دې پورې بعض علاقې رسېدلي دي چې په هغه علاقو کې ته د ځان سره خپل کشر ور نشي ګرځولی که هلته دې ځان سره ور ګرځو نو خلک ډایریک وي دی ځان له څوک راوستی او باز رقی دیشی دی چی التا با تا دا ما شم دمر خیل که دا علک چی دمر با دا جنی خیل نکه نن سبا گو رسول با جنکو نیری جنی خو کور که دا که کور که ناستا دا پلار مور سر دا مخامخ تا خو یری گی بچا بانی با علک بانی نن سبا یری دا مرشتی که نشتی خواعم شوی دا والعیاد بالله خواعم شوی
چی تا تو با زی پا زی دسی زناور خکاری در تک زی پا دیم زی که دسی فت با بلچاکی لی دسی زناور با تا زی پا زی خکاری چی آقا با دیالکانو تا او دوی تا با چی دی پا انتظاری بلکه دسی مرز دی او دسی کسان پا کشتی چی آقا دسی علکانو پسی گرزی نو دیالکانو تا وی وی اول ماسر بدکاریو که با بزرزو کما او بلکه دسی کسان پا کشتی چی آقا دسی علکان گوری دسته پاره چیزو سر بدکاریو کم نه نه وی ما سر بدکاریو که زبدل دوم را پیسی در کما ولی یادو بالله دهی و مرز دهی یو دیسی مرز دهی چی اللہ سبحانه تعالی دهی ده هر انسان حفاظتو کی ده دیم پاره که ده باز معلومات در کما پا طول دنیا که هم جنس پرست خلق چی جنی پا جنی مینی گی الک پا الک مینی گی آخری چی کم احسائیه دا او کم شوی دا بطول دنیا کی اغدا چی شپک سو ملیون خلق با دی مرز کی مبتلائی شپک سو ملیون خلق دا با دی مرز کی ابتلا دی چی سڑی پا سڑی مینی گی او جنی پا جنی مینی او دا کم مریضان چی دا ایڈز بیماران دی دا خطرناک بیماری دا پا دی که 46% چیالیس فیصد پا دی که چی کم مریضان دی اگر دی دلس مریضان دی چی الگ دلک نشهود پورا کئی اگر دی دلس مریضان دی او در تمو اما چی کم سڑے الگ دلک نشهود پورا کئی او دا مرض پا کی دا دوی عمرونا دا دی ڈاکٹران دا وصول مطابق او مشاہدم دی سی دا چی سڑے و تو گوری دی سی دا دوی عمرونا دا دی نور و خلقونا پینزیش کال کمی غالباً دوی چی مرکی گی با دی 35 که او دی 35 نا 40 پا منز که چی دی زمکی دا مخ نا لری کی الحمدللہ چی بو مرک کم دی دا مرزون پا کتا نو لگی گرم آخر اکی بس خام مرزون مانی مبتلا شی دیسی مرز چی گوری چا تا ویل ام نشی چی با ما دا مرز دی علاجیم بیا نیشی کولی مشرانو تا نیشی ویلی کشرانو تا نیشی ویلی پا دی مرز کی مبتلا شی دا خبری گوری سدیس ناشنا نیدی جیزی کو دا خلق وی دا انگریزانو دا معاشره خلی تاریم آبته دی او زمون دا مسلمانان بکم زگی پاتی شو او مولی سی بلگیار دق زده خبری که او پلانه دیسه زده تا صرف دا هر انگریز ملک خبر رو تنکو ما دا شپک سو ملیون خلی چی ما زکر گدو که گوره غالبان دا کم زیری اغای دق ملکونه ای صرف برده تا دا یو ملک تذکرو کم امریکا او پا امریکا کم یو خار با تذکر کم چاگی تاوی کالیفورنیا که چی کم رسمی واده شوی ده حکومت ده طرف نه ده سڑی ده سڑی سرن آغا یو لک کسان دی پا دیو علاقه که دن نه او دری ملیون دیسی دی چی ده آغای واده نه ده شوی خود یو بسر جون دی رهی الک ده الک سره او جنی ده جنی سره او خر رسمی التا سیٹیفیکیٹ ملاوی گی واده کی گی با قیده او پا آغا واده کی پروگرامون کی گی او خلکون بیز سی چل رو نه پلانی ده پلانی سره واده ده او من چی کینو ده بز بیدی نه یه روی منی بی منی با دوی سوه منی فطرت زناور بشانده با دی که منی با دی که منی چه الک ده الک سر خپل شاوت برا که جنی ده جنی سر برا که با دی که منی شکر و باسی چه رب العالمین در ده پاک دین در کرده ده سجدون خپل سر ده سر و چه تا وی ما اللہ تا جاری او شکرون و باسی در رب العالمین بندگی دیسی او که جزار بکی خوره که سمر خپل پاک معاشره سمر خپل پاک دین صفا ستر دین بلکل صفا او دا دیکھ کار سزا سدا حدیث کی رضی امام ترمیزی امام داود امام ابن ماجر اور عبداللہ ابن عباس نوما حدیث تے وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی من وجدتموه یعمل عمل قوم لوت کرجتا سوک دیسی ونی سی چی دا لوت علیہ السلام دا قوم چی کم مرض و غفا کی نفقتل الفاعل والمفعول به اسوکی چی کئی اغبا موجنی او دا چاسر چی کی گی اغبا موجنی بل حدیث کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی امام احمد بن حنبل روڑے دے عبداللہ بن عباس روما حدیث تے وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویچی لعن اللہ من عمل عمل قوم لوت دا اللہ لعنتی پا آغا قوم بانے کم چی دا لوت علیہ السلام دا قوم آغا کار کئی لعن اللہ من عمل عمل قوم لوت بیا پا درین پی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیاوی پا درین پی ربیاوی خبر سخت اکڑا ولی سخت اکڑا تکیش دا خلق دا فطرت نو تشیوی بل حدیث کی دیجئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہی دارت فائدی رہ پارے ذکر کوما عبداللہ بن عمر دموی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہی لم تظہر الفاحش فی قوم قط کل چیم پہ قوم کے دا فحاشین روتی دی او دا فحاشین و مشر دا فحاشی دا
چالک دا لکسر شهوت پورا کی جنی دا جنی سر حتی یعلنو بیها او دا فحشی پا دوی که خورشی و خکارشی و خس پای کئی یه ری پزره کی نی حیا و شرم نی الا فشا فیهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن مضت في اسلافهم الذين مضوا الله بگی دا سی مرزونا او دا سی عذابونا و براولی چی دا دوی بپلار نکبانی چی تراغیلی منو و سو گوری نانی نی مرزونا نونا تا سو بریدلی پلانه مرز پلانه مرز دا او زمان پلار نکده سر پیجندونو چی لدا مرز پکیم الله سبحانه وتعالى زمان ده بچوه افاظتوك الله زمان ده معاشره افاظتوك او كم خلق چه بده مرض كي اخته دي رب العالمين ده اغوه الى هدايت ورك الله سبحانه وتعالى ده دي گنان اغوه منه كي